بیمار زیادی تکلیفی نو اللہ وی خیر دا دی وقت که رو جمعنی رستو بے بیاونی وی اس دین در تا اللہ آسان کرده دے دین اسلام دا آسان دے مسافر تا اللہ فرض مز سالور رکاتا دو رکاتا کرده دے ولی ذکا چه دسر وقت نیشتے دے پا منڈا دے اذا قضا احدكم محمد فليرجع الى اهله فان سفر قطعه من العذاب چې خپل کار پورا کی فورن کور تازه ځکه سفر د عذاب یو ټوکړه ده نو الله ورته آسان کړی دی نو چې آسان کړی دی نو بیا چې الله سانتیا راوځي نو ته هم آسانه کا بیا ته ګرانو ما نو دې په سفر کې مسافر با ورپسی ولاړی سفر بای خلق بستړي اده به مسشورو کینو دی یو आवाज پکې خوږی نو دی شروع کاری سي بیا ځای کې مهمانو او ټول ستړیو پر شورا او امام مخی کای امام سوچ आवाज هم دغه سه بدرنګ आवाज هم بس کوی هم بیا مزنا اوگد موزه وکنو مای دومرا قمقل سوک مخی کئی لگه دا چه ده لن موزو کا دانا چه تبیا شوروی صحابی پا موز کے سورہ بقرہ ویلیوا نبی علیہ السلام تا پتو لیوی انتا فتانون یا ماز تخلق فتنہ کیا چه چه دورا اوگد موز کے نبی آبا سباسوک موزلہ نرازی دین آسان دے او چې کم پکې د اسانه طریقه دا ناروان دا غلطه نه دا نو هغه کاوه خلق تنګو ما په دین باندې نبی علیہ السلام صحابی لګوي یسر ولا تعسر آسان دین ته خلق راولا په ګرانو دینونو کې م پرېدا یرید الله بكم اليسر اراده کوي الله په تاسو باندې آسانتیا ایراده نگئی پتا سبحان دی گرانتیا شیور قرآن دی اللہ بخی دیر بے تکلفا طریقہ باندے باغ دین کار کو اور دیر پا خلق بے پا دین تنگول نا یو نیمی دے بل تنگئی پا دین باندے بل بدے لگئی ما خام بانگے ہوئے منگا مستعودنی دو شیور قرآن مستعمخی شو او خپلا موز ورکو مستمخ یشاو دیده پخوا کی ببل جماعت کی یو طالب ازان شروع کو چه ازان شروع کو زا آواز مزیدار یا بیام سے خبری آواز هم دغا سیو او چه ازان شروع کنو اگا ازان دوم را اگد که بے پکی کولو شروع منگا درم رکات کی وغلا آزان کئی زخو پوهم ماشی قرآن موزو کی جه غصحو بایی خوداو چه عرصی گنو سنگا چه سلام وارو شیر قرآن دا سراو گردید ویدا سوک دیوی دا کمی و طالب آزان کئی وشور بسی اغان میر دیوی دیرا والا لی پخوا بخل کو پخلی آزان کو غصی پختو کی ہوئی دی پتغا آزان کئی دا آزان دا سیوی اوگل دا تکلف کارونه به ډیر بدی شو بے تکلف کار دین آسان دے گرانو ایما چه خلق دے بدی لکی یرید اللہ بکم اليسر اراده کئی اللہ بتاس باندی دا آسان دینا اراده نگئی بتاسو دا گرانو دینونو زکا نور دینونا گران دی گاغا ہندو مد دے و گاغا سکانو دین دے و قبل دے آئی کے دیر مشکلات دی خلقو تا ولی تکمنو عدتا او دیر پارا چی پرگئی شمیر لرا ولی تکبر اللہ او دیر پارا چی لویو گنی اللہ لرا پاگا باندی چی خودنے کڑے تاسو تا اللہ در دین آسان کڑے نو آسان باندې اگر دینم سره پورا کولې شي د دین کارون کولې شي د الله تعظیم او لویم دا په زړه کې کینی ولعلکم تشکرون زمون دې کلی
ملګری یو سړی و ګپشپي غونډې و الله دې وبخښي ښه سړی و نو هغه تبلیغ کې تللی و د جمعې ورځې وې نو چې څنګه کېناست نو امیر صاحب به ورته ویې هلئ اودس وکئ نو اودس به یې وکړه نو نفل وکئ دا فلاني نفل دی دا فلاني نفل دی دا شا به یې هلئ هغه اخر کې دا دویمه ورځ شو هغه تنګ شو د پردوها د سر له غوټه ورکړه او د سر ته یې واچو چې راغی چې هغې وکړه دا څه دي کاکا وی سار وخت به پرانیزه و تا خو موږ تړلو ته پرې نه ښودو خو به دغسې به یې سر ته واچو ولعلکم تشکرون خامخا دا شکر باسئ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ دا ادخال الہی دے لتیقظ دا پارا دا بیدارتیا دا مومنانو چه اللہ تا تا دور نزدے دے چه میانس کے واسطے تا و مجد نشترتے قول رانر وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي کلا چه تپوس کا استانا زما بندگان دا قرآن پا اصطلاح کے موتا ادخال الہی وائیو نحات ہوتا جملہ معترضہ ہوئی طالبان ہوتا جملہ گفشپیہ ہوئی چه میانس کے سڑے راوی خی سڑے تازہ کئی دفت شبہ کئی وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي کلاچ تپوس کا استانا زما بندگان زما بارکے فَإِنِّي قَرِيبٌ دلتے فقلو نوے ذکر میانس کے واسطے عجب پاتے نشو زانیز دیما اجیب دعوت الدائی قبلو مدى دعا گونگی اذا دعانی کلاچ دعا غواری زمانا گورا اجیب دعوت الدائی اذا دعانی قبلو ما دعا گونگی کلاچ دعا غواری زمانا نو دیر زالخ من دعا غوارو اللہ قبول نکی نو دی سمطلب چوجیبو دعوت الدائی اذا دعانی قبلو ما دعا کونگی کلاچ دعا غواری زمانا نو من خو دیر زل دعاگانی غوارو او قبول نشی دا مانا ندا لگ سورہ انعام آیت نمبر 41 یو سلو اختمو گو رئی وہ مسی پارا سورہ انعام آیت نمبر 41 یو سالو اختم بلیاہو تدعونا فیکشف ما تدعون الیہ انشاء فیکشف ما تدعون الیہ انشاء قبول بکی لرے بکیا چتا سرا بلی یغیتا انشاء که خوخشی دا اللہ دا انشاء دلتے ذکر کرے نمانا دا اجیب دعوت الدائی انشاءتو قبلو ما دعا کونگی که خوخشی زما که زما خوخشی دعا قبول کم خوخا منشی نقبلو مولا ظاہر کی گی نا دعا چه دعا دی غوختا دنیا کے قبول نشوا نو اخر لا ستا پا نیکو اعمالو کی جمع شی دا ستا دا نیکو اعمالو کی جمع شی بیزای نزی دنیا کے تا دعا غواری دا صدپارا او قبول نشوا یعنی غکار او نشوا نو دا موئی چه دعا میں بیزای لڑا دا غی سے لب تعالی اللہ آخر کی درکی اجیبو دعوت الدائی اذا دعانی قبلو ما دعا کونگی کلچ دعا غواری زمانا که خوخشی زمان فلیستجیبو لی قبلو ما دعا کونگی کلچ دعا غواری زمانا که خوخشی زمان فلیستجیبو لی نو بکار دیش قبول کیاو کی زمان ایمان داری بما بانے لعلہم یرشدون خامخا دی ولار مومی اوہلا لکم لیلت الصیام روادی استار دپارا پشپد روجے کے
جما کول لخد استاسو سرا اول دا شپی چه با سوکو دش سترگی بے ورالی نو بیا دا چه با راپاسی دا نو بس روجا بوا منس که با بیا نور سنو دویم دا چه پر روجا که با جما اغمنوا جما بینکولا اللہ حکم راولے گا چه پشپی در روجے کی جما کولے شی وحلا لکم لیلت الصیامی رواشوی استاز پارا پشپا در روجے کی جما کول خضو استاسو سرا خضو سرا یو دائی کی گی دخپلی خضی سرا کوروالے کی اننا لباس اللہ کم دا جامی دی استاسو وانتم لباس اللہ اننا او تاسو جامع اید دئیو لباس آغا جامع چه بندہ پی پٹی گی دا بندہ عورت پی پٹی دا بندہ حیاء پی بچی دا بندہ عزت پی بچی جامع دا ہر ملک خپل اخپلی زمنگا دا پختانو جامع پرتو کمیستے دا عرب جامع اغا توب او جانگے دے اغا چولی اغا توبی چولی اغا اگدا پی منائی منگا پدی ملک غلی ونو تا جو اغا چولی ادا غیدی باس دے اخوانور سرکی دا چا جامع یو شانتی دا چا جامع بل شانتی ہندوستانیانو جامع اغا بل شانتی دا غی بیا پا جامعی او دا پاسا پی کمیسی دا غی پرتوگا غم بل شانتی ہفتاک پکی نیسم دار جا خلق بلا جامعی دا ستاسو جامع اصل جامع خزا او دا خز جامع خاون دے جامعی دا پردی دا پارا دا حیاء دا بچکول دا پارا نو جامع چه پلیت ای نموز نکی گی پرتوک پلیت دے قمیص پلیت دے نموز نکی گی نو خزه تے جامع وی دا خاون خاون تے جامع وی دا خزه نو چه کالا خزه مشرک را پلیت را یا خاون مشرک دے پلیت دے نو داغا نکاح کی گی نگی لاتن کے اور مشرکات سنچ جامع پلیت دا موز نکی گی نو چه خزا مشرک را خاون مشرک دے نکاح نکی گی دے دا تپوس نکی دے دا تپوس کئی مالشتے کنا نوکریشتے کنا خاندان صدے خدا تپوس نکی چه عقیدے سدا مشرک دے او که موحد دے خوبا چه کم دا اخوغا شیال دے کئی او چه کم دا اخوغا شیال دے لور ور کئی اول دا عقیدی تپوسو کا چه خزا مشرک آوا نبیا کم دا نکاح کی گی ہننا لباس اللہ کم تاسو جامی دیستاسو او تاسو جامی اید دئیو پوہ دے اللہ چه تاسو با خیانت کی اردو اقبل زانونا نمیرا بانی اکڑا بتاسو باندے اوافے اکڑا ستاسو نظما سبقا فالانا باشرونا نوسی او دائکی گئی دئی سرا او لٹوی آغا چه مقرر کردی اللہ تاسو لرا ینسا مطلب نیک اولاد دا اللہ نو غوالا وکلو اشربو او خوری او سکی حتی تبینا لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر خوری او سکی تراغی پورے سرگن شی تاسو تا تار سپینا دا تار تور دا سبانا تار سپینا و تار تور نو بعض خلق وزان سرا سپینا و تور تاریخ ہو شغرہ تخکاری نو بیابا منگا روجہ نیسو حالانکہ دا تار تور و تار سپینا مراد دا دے دا سبا اغا تار سبا چراخی جی سہر سبا چراخی جی یو سپین دا نخلا سے پاسمان کی راشی او بیا اغا خورشی او داغی نرنا خوریگی یو صبح صادق دے یو صبح کاذب دے
یو تار خیارشی بیا پټ شي بیا بل سپین تار خیارشی او بیا غخوریگی ثم اتم الصیام الی اللیل بیا پورا گئی روجی لرا تر شپا د نور پریواتو سره شروع کیگی پچه نور پریوزی روجہ ختم شوا ثم اتم الصیام الی اللیل ولا تباشروهن او میاو داکی گئی دے خدو سارا وانتم عاکفون فی المساجد چه حال لائی چه ایتاسو اعتکاف کونگی بجماعتونو کے دا پولی دا اللہ دین منیزی کی گئی دیتا دا رنگ بیانی اللہ اخبر دلائل خلقتا لعلهم یتقون خام غاچ ریزانو ساتی دی مناہیونا ولا تاکلو اموالکم بینکم بالباطل و سلورم قانون دا ملک دا اصلاح سلورم قانون نهی عن الارتشاء منع دا رشوتنا چه رشوت با پا ملک نچلیگی رشوت با نشی اغسطے نو پا ملک با آمنی او کنا رشوت چلیگی نو بیا پا ملک امن نرازی چه پیسے ورکے و پردے حق پیالے حاکم لا پیسے ورکے و پردے حق پیالے ولا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل مخرائی مالون استازو قلمیانس کے بباطل طریقو وتدلو بیائل الحکام ادلا دلوا زران دیکھا بوکا ادلا زران دول بوکی تاوئی تدلوی دلتا ذکر کو اشارہ دیتا سنگا چی کوئی تا بوکا زرندیگی دغا سے دا حاکم گیڑا اگا کوئے دے اور رشوت و تا غرزے بوکا و تا زرندے و تدلو بیائل الحکام زرندوی تاسو دیل را خیٹو دا حاکمانو تا دیل پارا چوکرائی سی ساد مالونو دا خلقونا پکوڑا دا گنا پردے مال خوری داغی دا پارا رشوت ورکے وانتم تعلمون و تاسو خپوئی گئی یسالون گان الاحلہ اس عدد ورکی اچھے قانون پا ملک جاری شو او ملک امن راغے نو سنگ چے ملک اندرونی امن راغے نخبلو اعمال و اخلاقو کے اما عدب راولا یسالون گان الاحلہ تپوس کئیستانا پا بارد میاشتو کے احلہ یو دے حلال یو دے قمر حلال اصل کے آغا میاشت توئی چاگا دریو رازونا کمی نو آگی تا حلال وی لکا عرب وی احلال تو بالحلال چگا مکڑا چه میاش آغا دا ماولی دا حلال وی قمر چه بیا آغا مضبوط شی بیا بدر آغا میاشت توئی چاگا دا سوار لسمی چاگا پورا شوی یسالونا گان الہ اللہ تپوس کئیستانا پا بارد میاشتو کے ویا دا وقتو ندی دا پارد خلقو دا لین دین والحج یو دا پارد حج پا دی کی خلق لین دین کئی اللہ دا میاشت پیدا کردی دولس میاشتی دی او پا دی دولس میاشتو کی خلق لین دین کئی یو شے والی وی پیسے بدل لدرکم کو دری میاشتے پاسا نو دری میاشتے معلومی شے والی کو پیسے بدل پا فلانای میاش کے درکم نو معلوم ہے دارنگی دا حج دا پارا میاشتے اگا معلومی رست رازی وَلَيْسَ الْبِرُّ بِأَنْ تَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ ظُهُورِهَا او ندانی کی چرازی تاسو کورونو تا دا شاگانونا دا دی ربط ما سبق سرسدے ربط دا دے چمخ کیو تادیب فی الاقوال ادب ورک پا خبرو کے چه بیزایا تپوسونا مکاوا بے فائدی تپوسونا مکاوا ستا دی کسا کار دے میاش سنگا یا دا غٹی کی سنگا لوئی کی سنگا پا دی کستا سکار دے دا خبری دی بے فائدی دی نو اس تادیب فی الافعال کارونم دا ادب کوا
ولی اگا کارونا کی چه اگا دا ادب خلاف دی دا عرب و دا قانونو چه حج لبتلل پا دروازه بلارل چه واپس براتلل نو بیا با پا آغا دروازه پا آغا دروازه و بیا نراتلل بیا با دا شان کور تراو خطل ویوی پا دی دروازه باندی منگا گنانگار تلیو اس منگا حجو کا او پاک شو نو پا دی دروازه باندی نرازو زکا پا دی من گنانگار تلیو اس پاک رالو نو بیا با دا شان دا چانی نراتا من پا ملک حج لبتا سمدم سڑے باو او چه دا حج نباراتا نو بیا با حرون بے وطا چولی و یو شان بل شان الگس چا لکو فرض اکرل کانا نو چه فرض موزو کن تو تا حرون چه دغم پا دباندی او فرض و ودائی که حج اکر نو دے چه راشی نو دے بیا بل بل شان دی بیا کسائی چه کئی منگا چوی حجر اسود سر ڈوڑا پڑا کانا دا سی چلا خبرم نی چا جا اسود سی او دا سی وَلَيْسَ الْبِرُّ بِأَنْ تَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ ظُهُورِهَا او ندانی کی شرادی تاسو کورون تا دا شاگانونا دا زمانہ دا جاہلیت کم دا عرب دا عادتو چه حج لورال نو اغا خپل کپڑے اغا بیوی استے زگائی دیکھ کے من گناہونا کڑی دی نو دا ہر چا با پیرخاناوا پا مکہ کے نو دا آغای نبے کپڑے واغستے اغا بے واچولے او پائی کے بے حج کو زمن اخپلو کپڑوں کے وے نکو زکا دی کے من گناہ کرے نو بدی کے حج نکو ادھا چاچے با پیرخانہ نوا نو آغای با کپڑے ہوئے استے او پا بربنڈا بے تواف کو او کنا نیمہ کپڑا با وطا ملاو شوا نو آغا بے واچو لا کمیس بے واچو پرتوک بے نو او تواب بے کو آغای بھائی الیوما نبدو کلہو او بادہو فما بدا منو فلا وحلہو نن رازے ٹول بدن خیارا گوما یا نمگڑے بدن او کم جخیارا شا نو آغا جہنم لروان گنما اليوم نبدو کلہو او بادہو فما بدا منو فلا احلہو دانی کی ندا نیکی جرا دائی گورون تا دا شانا لیکن نیکی دا آغا چادا چیزانی بچ کد گنانا واتلویو تمنا بوابی حارا دائی گورون تا دروازونا وی ارے گئی دا اللہ نا خامخا شیب کامیاب وقاتلو فی سبیل اللہ اس اصل دعواد مضمون ثالث القتال فی سبیل اللہ تعالی وقاتلو فی سبیل اللہ جنگو کئی پلار دا اللہ کے دا کسانو سرا چی جنگ گئی تاو سرا ولا تا ددو زیادے مکوئی یقینا اللہ مینا نکی زیادی کا انگو سرا وجد گئی لرا کمزا کے چی بیا مندل دائی اوک کئی گئی لرا دا غزائینا چو خلیئی تاسو یرا تا کو دیر سخو کم دے چی جنگ ور سرو کئی وی وجنئی وی باسی دا کمزائینا چی تاسو استیئی نو بازی زبرگی نغبو یرا دا خو ندی بکار کنا اسلام کے خود امن دے اسلام کے انصاف دے او دا جنگونا او دا جگڑے او دا ندی پکار او دا ندی پکار نو ارتوایا شرک پکار دے شرک دا دینا لوی جرم دے نو چی شرک پہ ختمی کی نو دا آگے دا پارا بیا جنگ خیر دے ذکر دفع دا وهم کئی والفتنہ تو اشد من القتل او شرکا دیر لوی گناہ دے دا قتلنا تا تا قتل گناہ کاری او شرک دا گناہ نخیاری نو دا قتال دا پارو دا ختمولو دا شرک دے نو شرک لوی جرم دے نو دا لوی مرض دا لرکولو دا پارو سڑے لگ تکلیف برداشت کئی لگا پا بدن کے ستن مانڈلو دا تکلیف دے و یو بندہ دے چھ داغت درد دے
د ګردې درد پې راغلی دی او لتې ټکوي د هغې دپاره ډاکټر ورله ستن وایي نو چې ستن ورله وایي نو ستن خو تکلیف دی خو هغه ډېر تکلیف پې لرې کېږي نو د ډېر تکلیف او د ډېر نقصان د لرې کولو دپاره لږ نقصان چتول خیر دی قمقلتوب دا دی چې د لږ نقصان د لرې کولو دپاره ته ډېر نقصان کې نو دا ښه نه ده نو جنگ دا دوره لوی جرم نه دی چې ته وایې یاره جنګ ښه نه دی او جنګ ښه شی نه دی او دې باندې د بدکاري جنگ ښه شی نه دی خو شرک هم ښه شی نه دی او شرک د جنگ نه ډېر لوی جرم دی نو چې په جنگ باندې شرک ختمیږي نو بیا یې وکړه والفتنة اشد من القتل او شرک ډېر لوی ګناه د قتل نه او موجنه دی لرا پنځ مسجد حرام تر دې پورې چې جنگ کوي تاسو سره په دې کې حتی یقاتلوکم فیها تر دې پورې چې جنگ کوي تاسو سره په دې کې ځکه په وم کال صحابه کرام عمرې روان شو چې عمرې روان شو دا غي په زړه کې دا وهم پیدا شو چې هرک مکه والا بیا راوځي او موږ بیا نه پریدي حرم ته نو موږ بس کوو که جنګ نشو کولای ځکه مسجد حرام وي او کاغی را سره جنگ کوي نو موږ بس کوو نو الله یې کاغی جنگ کوي بیا ور سره کوي فاین قاتلوکم فاقتلوهم نو که جنگ کوي تاسو سره نو وجنئ دی کذالک جزاء الکافرین دارنګ سزا د کافرانو نو که دای منی شو نو یقینا الله دې بهونکي مهربان وقاتلوا ما لا تكون فتنه الترغیب الى الجهاد ترغیب ورکړي جهاد ته جنگ وای دای سره تر دې پورې چې پات نشي شرک فتنه په معنا د شرک وقاتلوا ما لا تكون فتنه جنگ وای دای سره تر دې پورې چې پات نشي شرک اسو کوئی حتا لا یفتن مؤمنون تراوی ور سره جنگ کوئی چې مؤمن د دای د فساد نخلاص شي چې بیا مؤمن په فتنه کې نه چایو ويكون الدين لله او شي دین د پاره د الله نو کومني شو دای فلا عدوان الا للظالمين نن اول معنا زکوم لیکایما فلا عدوان الا للظالمين نشته زیاته مگر په ظالمانو نو څه مطلب زیاته کوي خیر ده په ظالمانو نو مخکې خوې چې لا تا ته دو زیاته مکوي او دلته وی دغه مخکې آد نمبر 190 الته ویلو وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا زیاته مکوي او دلته وی فلا عدوان الا على الظالمين نشته زیاته مگر په ظالمانو نو دل دې مطلب دا شو چې په ظالمانو کې زیاته کې نو خیر دی دا معنا ده نو مخکې خو زیاتی نه منع کړی دا نه دا معنا نه ده کله کله تعبیر کوي د سزا د فعل نه په فعل سره لکه الله یستهزئ بهم کې ما ویلیو تعبیر کوي د سزا د فعل نه په فعل سره نو تب معنا دا کې فَإِنِ انْتَهَوْا نُو گدائی منا شو فَلَا عُدْوَانَ إِلَّا لِلظَّالِمِينَ نشتا دے سزا د زیادی مگر پا ظالمانو باندے ظالم لد زیادی سزا ورکا رضی تراجم دی دائیو گورا نمانا با محاورہ بدل دی دائی فَلَا عُدْوَانَ إِلَّا لِلظَّالِمِينَ نشتا دے سزا د زیادی مگر پا ظالمانو ختم شوی وغا پشپاگم ځل منگا چاپلا ورکڑل یو سو نسخه اغا پرون ما یو مرگری ناغستی راوڑی می دکا زنانو دیر غختل کور کی پرتی دی
فلا عدوان الا علی الظالمین نشته د سزا د زیاتی مگر په ظالمانو باندې اشهر الحرام بشهر الحرام میاشت د عزت په مقابله د میاشتو د عزت کی والحرمات قصاص او عزتونه د بدلی دي سمطلب د صحابه زړه کې دارال چیرې کدی دا سره جنگ کوي او اشهر حرم راشي نو بیا بس کوو نو الله وی د میاشت د عزت په مقابله د میاشتو د عزت کی څه مطلب کدی احترام او عزت د دې میاشتو کوي او جنگ نه کوي نو مکوي هو کدی جنگ کوي نو بیا ور سره کوي چې د احترام نه کوي نو بیا د دې نه داغه انتقام اخلا میاشت د عزت ذی قاعده ذوالحجه او محرم او رجب دی اشهر الحرام بشهر الحرام میاشت د عزت په مقابله د میاشت د عزت کی دی والحرمات قصاص عزتونه د بدلی دی کته د الله د دین عزت کې الله بستا عزت زیات کی فمن اعتدى علیکم نو چاچ زیاته او کو پتاسو فاتدو علیه بیا سزا د فعلنا تعبیر کئی بفعل نمانا دا فاتدو علیه سزا زیاتی ورگئی دلا پشان داغی چه زیادے کردے پتاسو وی ارے گئی دا اللہ نا پوشی یقیناً اللہ دے سرد متقیانو سر یعنی اللہ میت خاصا اگر دا متقیانو سر دے وانفقو فی سبیل اللہ او خرچ کئی بلا رضا اللہ کی ولا تلقوا بأيديكم الى التهلكة او مغرضوی بخبر اللہ سبان زان حلاکتا لا تلقوا بأيديكم الى التهلكة مغرضوی زان دخبر اللہ سبان حلاکتا زکا چه مال جمع کے او لگے نا نو کافر با زورور شی مال با اندر نوالی او تاب و موجنی دیو جنا مانا کئی شمس الائمہ سیر کبیر کے لا تلقو بیدیکم الى التهلکہ بجمع الاموال پا جمع کولو دا مالونو چه مال جمع کے اد خدای پا دین نلگے نو دا خدای دین با ختم شی کافر با غالب شی مشرکین با زیاد شی ستان با دا مالو مالی اتابو موجنی ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ سپر جوڑو چاہتے پریواتا آگے برابرو نبی علیہ السلام پلارا تیرے دو ویسکے نو آگا دے جہاد نا پاتے شوئے ہو ذکر وی داخ پلا ڈانا بلگا برابر نو نبی علیہ السلام ورطوی سکے آگے دا سپر پیوزی دا برابر ہوما نبی علیہ السلام و دوی مرگ دا دین ذرات لون کے دے دا بلائی دا دورا ذر نبرو دیا مرگ ذراتی اشارہ دیتا چاگل تیارے نکے او دیتا آرامی ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگلے اگا جہاد لشوروشو او حدیث کرا دی فما زال ابو ایوب شاخصا فی سبیل اللہ حتی دفن بیارد الروم وما زال ابو ایوب شاخصا فی سبیل اللہ حتی دفن بیارد الروم ہمیشہ ابو ایوب چاہد اللہ پا دین کی جہاد کو تردے پر چل روم بزمکہ باندے خاکشو وانفقوا فی سبیل اللہ ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة مغرض إذا بخ الله سهلا کرتا اور نیکی کوئیو یقینا اللہ من قیدر نیکی کون کو سرا واتم الحج والعمرة لله تنویر بما سبقا واتم الحج والعمرة لله مسجد حج دو عمره راڑا مضمون کو روان دے دا جہاد او مسئلے پہ کہ دا حج دا عمره راڑا دا دے سے مناسبت دے مناسبت دا دے
چې څنګه چې په جهاد کې معلوم لګي او بدنم کړيږي زری زری شي سړی او معلوم لګي نو دغه سے په حج کې بدنم کړيږي او معلوم لګي حج لږ سړی ورشي نو بندا شوی چې په اوچ ازمکه پریوزي زګر چې هغه زری زری شوی ستړی شوی زمونږ یو اوخه کرنیل و آرمی کی هغه زمانہ کې هغه حج لتلیو چرای خبره کوله وی د عرفات نه چې واپس راتلو چې راورسېدو ډېر زیات ستړي شوي وو او بیا شوی عموما عربي هم نه راتله یو ټیکسي والا ولاړو هغسې ګپشپي هم وو ما ورته وی چې هلته چېرته ځو وی چېرته وی ما ورته کلو واشربو هغه وی ښه راځه بوتلم ډوډۍ مو خوړه هوټل ته یې ورسولم وی قرآن یې خو ویلو وی دومره خو مې پوهېدم وی رالم چوک کې یو بابا وبا یې ولاړ دی بابا غوسه دی پښتون خو چې غوسه شي نو دی خو بیا د خولې نه زګونه هم غورځوي په خپله شونډه چک لګوي نو بابا غوسه دی وی ما چې بابا خو غوسه دی څه چل دی ورنږدې شم ما بابا ولې وی ما ته وی چې یه سړیه پښتون یې ما یا وی د لارو اډې ته مې بوځه زه کلي ته ځم وی ما ته چې ولې بابا ته حج له نه راغلی وی سړیه ما په دې غویمان کې څه کړ خو دا لغړه نه سړی ته دې راوستی بابا یاده کړه پښتونو چې وځئ دی بیا په ښځه باندې تاو سړی غوسه سړی حج او عمرې مسله یې راوړه ځکه چې څنګه جهاد کې بدن کړيږي او مال لګي دغه سے په حج او په عمره کې معلوم لګي او بدنم کړيږي سره ستړي شي واتم الحج والعمرة لله یمان الله دې مخې وړو کې نو موږ عمرې لا تلیو ناغلا نه حرام تړلې وړو کې نو موږ چې درې چکرې والی شوتونه د کعبې نه څادرونه هم برابر کړل ما یې اوس وګښې د پټه کړه نو ستړی شوی وم داسې ما ته یې وکتل بابا تر کومې به ته چاپېره چورلو ما یې نه لا به چورلو خیر دی واتم الحج والعمرة لله پورا گئی حج و عمرہ د پاره د الله تنویر په ما سبقا فاینو سرتم فمستیسر من الحدی نو که تاسو بند کړی شوئ نو پیش کئی آغا چه آسانوی تاو دا دینا ولا تعلقو رؤسکم او مخروی سرونا تراغی پوری چورسی حدیات زائد آلالولو تا زائد روائخ تا بیا سرونا اخرائی فمن کان منکم مریضا نسوک جویستاسونا بیمار یا پدبانی تکلیفی دا سر کے سپگی شوی یا نور سوجئی ففیدیتن من سیام بیا فیدیا درو جونا یا صدقہ یا قربانی دا نو کل چپا من شوی تاسو فمن تمتا بالعمرت نو چاچ فائدہ واغس پا عمرے باندے حج تا حج تمتو دیتا وئی چه نیت دا عمریو کی دلت نزین نیت دا عمری کڑی عمریو کی سر اخری او احرام لری کی نو بیا چه دا حج رد راشی نو بیا احرام دا حج دا پارو تڑی چاچے فائدہ واغس پا عمرے باندے دا حج فمستے سرا من الحدی نو واجب دی پیش کئی آغا چی آسان دیتا ہوتا دا دینا فمن لن یجد نو چاچیونی مند دیلرانو روجہ دیونی درے را دے پا حج کے او کلا چی واپس شایتا سو دا دیلس پورا ذالکا لمن لن یکن آدو حاضر المسجد الحرام دا دا پارا دا آغا چا چنوی آل دا حاضر مسجد حرام تا
او یری گئی دا اللہ نا پوشی یقینا اللہ دے سخت عذاب والا الحج و اشہر معلومات الحج پا حضر دے مذاب سارا دے یعنی اشہر الحج اشہر معلومات میاشت دا حج میاشت مقرر دی آغا سوکا چه فرس باغ باندے بدی کے حج فرس کی گی سنگا چه تاسکا دورا پیسی دورا مالی چه تپ آغی باندے دتلو راتلو خرچا کولیشی انت دا پاتی کی دو خرچا کولیشی کور کے دا خرچے دا پارا پیسے پر خودیشی نو بیا پتا باندې حج فرض دی بیا به کې فمن فرض فيهن الحج نو هغه څوک چې مقرر شي په هغه باندې په دې میاشتو کې حج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج درې څه ذکر کړل چې حج در باندې فرض شي حج لفظي د دریو سيزونو نه پرهیز کې یو فلا رفسا دویم ولا فسوقا او دریم ولا جدال فی الحج سنچه دوائی خوری او اغی سر پریز دے ڈاکٹر دا توی پریز باکی دا با نخوری دا با نخوری دا با نخوری دغا سے چاہد لدی پریز باکی پریز دا دریو سیزنو نا فلا رفسا دویم ولا فسوقا دریم ولا جدال فی الحج دریو سیزن نا پریز امام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ پا تفسیر دو سورہ فرقان کی پا مجموع فتاوا کی لکلی دی چھ انسان کی اللہ دری قوتنا چولی دی یو قوت شاوتی دویم قوت غضبی اور دریم قوت ملکی قوت شاوتی دا دا حیواناتو قوت تے حیواناتو کی دا قوت زیادی ہر وقت سانڈا میخی پسی زور کئی غوئے غوا پسی زور کئی سپیس پائی پسی زور کئی قوت شاوتی دا دا حیواناتو زیادی دویم دا قوت غضبی دا قوت دا شیطان زیاد دے چھ دے ہر وقت کو صد انسان تا دا آدم علیہ السلام دا زمانی نرا شروع دے تردی وقتا پورے ہر وقت دے انسان تا غصہ دے اور دا انسان ہلاکت پسے دے چرتا دا انسان دا فائدے اور دا خیر سوچ نکو دا قوت غضبی دا پا شیطان کے دے قوت ملکی دا پا ملائکو کے دے چاگہ عبادت دے ملائک نہ خوراک کئی نہ سکاک کئی نہ جمع کئی بس اگئی عبادت کئی اور عبادت کئی دا قوت پاگئی کے زیاد تھے قوت ملکی انسان کے اللہ دا درے والا قوتنا چولی دی قوت شاوتیوں بگشتے انسان کی شاوت سے قوت غضبیوں بگشتے انسان لگو سورزی قوت ملکیوں بگشتے چھے انسان عبادتم کئی دا اللہ نے یریگی ہوا اس کمیاب انسان چاہے کی قوت شاوتی زیاد شی نو دا آغنا زناور جوڑ شی نو آغا بیا مور خور نپی جنی خپل پردے نپی جنی خوشاوت پورا کئی آغا بیا خپل پردے نپی جنی کم یا انسان چاہے کہ قوت غضبی زیاد شی نو دا آغنا بیا شیطان جوڑ شی
مداغ کار بیا شیطانتی دبل تنگول دا سوچنے گئی چی زما فائدہ شتے ہو کنا خو بل تنگیو نو با دبل تنگول و پارا ہر وقت با دے صدا سے کار کئی چی تا پی تنگی دکی قوت غضبی زیاد شوئیو نو شیطان تی نجوڑ شوئیو دا کار بیا دغی چی شیطانت گاونڈی تی تنگی خپل تی تنگی پردے تی تنگی او کم انسان چاہی کی قوت ملکی غالب شی نو داغ بیا پار سکی دا اللہ رضا مقصودی نو آغا بیا پار سکی دا عبادت سوچ گئی چا اللہ را رضا شی و اللہ را نخوشحال شی نو سا مطلب دل تاکی فلا رفسا جمع بنکئی اغا قوت شاوتی دزان نلرکا ولا فسوکا نبا بدکاری کئی ولا جدال فی الحج نبا جگڑا کئی نو بدکاری او جگڑا قوت شیطانی دا دزان نلرکا نو چی قوت شاوتی او قوت شیطانی دزان نلرکے نو قوت ملکی پاتے شو قوت ملکی بزان کے پریدا حج لتلے دخلائی کور تتلے حرم تتلے نو بیا عبادت لزور ورکا آغا شیطانت آغا بدعملائی آغا بد نظرائی چپردو زنانو تا گوری آغا زان نو باسا قوت ملکی اغزان کے پاتی کا مانا دا اللہ جو اشر معلومات میاشت دا جو میاشت مقرری دی آغا سوگا چھ فرس پاغباندی پدی میاشتو کی آج فلا رفسانو نبا کار دا حیواناتو کئی نبا بدکاری کئی ولا فسوکا نبا فلا رفسا نبا جمع کئی ولا فسوکا نبا بدکاری کئی فسق خلاف دا امر الہینا ولا جدال فی الحج اور نبا جگڑ گئی پہاچ کے نو اگا قوت شاوتی قوت غضبی اگا دا زان نلرکا قوت ملکی زان کے پریدا وما تفعلوا من خیر یعلمہ اللہ نو آغا چی خرج گئی تاسو سمان پودے پاگی باندی اللہ وتزودو توخو سید زان سرا توخا چستا دلار خرچا دخوراک خرچا دوسیدو خرچا فإن خیر الزاد تقوی یقینا قرد توخونا تقوی زان ساتل سوالنا جان ساتل مناہیونا دیتوی تقوی دانا چیزی عمریلا او دل دیوائی عمریلا روانی ما عمریلا زم او چیالتی لارشی نبیا سوال پسی گرزی نو تلی عمریلائی او پا حرم کی دی پینزش پی امو نکڑی تلی عمریلائی او بیا گرزی پا علاقو پا ملکونو پا چاندو پسی ایو خواہ بل خواہ سری ازان دا سوال نو ساتا خیر ازاد تقوی وَتَقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ ویارے گئی زمانہ واقل مندو لیسا علیکم جناحون نشتے تاسو باندی گناہ چولٹوی تاسو فضل طرف دربستا سونا فضل رزق حلال مال سمت لگو حج لدے عمر لدے اور زان لا تجارتوں کے جائز دا لیسا علیکم جناحون ان تبتغوا فضلا من ربکم زان لا مال گھٹے تجارتوں مرسرکینو کا آسنا روان دے منان دے دا فضل اطلاقی کی پر اس کے حلال لگا سڑے جماعت ترازی نو خائخ پا سمخ پا با مخی کے او دعا بوائے
اللهم افتح لي ابواب رحمتك اللہ ماتا دخبر رحمت دروازی کلاو کا زکا جماعت تا چرازی نو دا اللہ دا رحمت دا پار رازی نو اللہم افتح لی ابواب رحمتک او چکل دی موزو کو او دی جماعت نوزی نو گس اخبابا مخی کے اول اخبابا دی جماعت نبار کے او دعا بوائے اللہم انی اسألک من فضلک اللہ ستانا ستا فضل غوارما یعنی رزق حلال درنا غوارما لکہ دی جماعت نا چوزی دنیا دا کار دا پارا زی نو اللہم انی اسألک من فضلک جماعت نا اوزی نو آئے اللہ رزق حلال را لراکا چه دی جماعت نا اوتی او بیا کار کے اگیتا اللہ فضل ویلے د جمعې په ورځ باندې اکثر ترکانان مزدوران کاروباریان دی کار نه کوي هلکه ولې نه کوي سبا چې د جمعې ورځ ده و سړیه ما باران را روان دی سفر جوړو ا دې وایي چې د جمعې ورځ د جمعې په ورځ کار نه کوو هلکه ولې د جمعې په ورځ ښه نه دی کار ښه نه دی که الله وایي اذا قضيتم الصلاة فانتشروا في الارض وابتغوا من فضل الله کلام چې د جمعې موضوع کا فانتشروا في الارض خوارش ازمکا کې وابتغوا من فضل الله ځان له رزق حلال لټوي د جمعې د موز نه بعد چې کار کې هغه ته الله فضل ویلي رزق حلال اتوای ناروا دی دا یو شی په دې ملک کې شروع شوی نا جمعی موزلا چه بانگی وی چوٹی ہوکا ځان تیار کا موزو کا د موز نرستو بیا کارو کا دا وای چې ستړی شو یم دمه کوم خو دا مو وای چې ښه نه دی یا ګناه دی یا جرم دی د جمعې مونځ له چوټي وکړه نور کوه خپل کار هغې ته الله فضل ویلی دی وابتغوا من فضل الله ویلی دی دارنګې دلته هم وایي چې د الله فضل لټوي یعنې ځان له رزق حلال حج عمرې له تلې ورسره ځان سره تجارت کې ځان له رزق حلال ګټې نو ګټه لیس علیکم جناح نشته تاسو باندې ګناه ان تبتغوا فضلا من ربکم چې ولټوئ فضل له طرفه د رب ستاسو نه رزق حلال چې ځان له رزق حلال ګټې قرآن له راغلی طالب عجز پلار دی عجز دی یا نشته مړ دی غربت دی نو قرآن له راځي او ځان سره دي مسواکونه راوړل چې دا به خرڅ کړم زما به بېکار وشي کتابونه دې راوړل دا به خرڅ کړم زما به بېکار وشي دسمالونه دې راوړل دا به خرڅ کړم زما به بېکار وشي جایز ده ټیک ده خو دا هم نه چې ته کمثل الحمار یحمل اسفارا هر وخت دې بوجه شا راوړلی کله یا پلوړی کله دې پله او ټکې قرآن نه وایي ناس طالب سره خوري د طالب ډوډۍ په جماعت کې دی راي اتش بوجای وړي بوجای راړي او سبق شروع یا تا دکان کولاو کړي ته کتابونه خرڅي دا بیا هغه فضل نه دی چې د دین سره دی هغه فضل هغه مال فضل دی چې هغه د دین سره او کوم مال چې هغه د دین سره نه نو هغه عذاب شي تاسو وګورئ ډیر مالدار دولتمند کارخانه دار او بیا ځان وجني دوره تنګ شوی ولې د زامنو نه تنګ د لونو نه تنګ نو بیا ځان وجني کارخانه دار یو مالداري خو دین ورسره نه ځکه او کوم مال چې هغې سره دینداري نو هغه مال هغه نعمتي هغه لګي خو په هغې کې برکتي هغه نعمتي د هغې په خوند سړی پوه شي خوند دې سړی والي چې کوم مال د دین سره د خدای عیسی پکې ورکې صدقه پکې ورکې په طالب لګې په دین لګې هغې کې الله برکت اچوي نو هغه لګي خو هغې کې مزه ډېره هغې کې سکون المال والبنون زینت الحیات الدنیا
مال اولاد د دنیا زینت دی چې کله دین ورسره وي او چې کله دین ورسره نه وي نو هغه بیا عذاب شي هغه بیا مصیبت شي دی به په دین باندې لګي او د ټول به پیسې وګټلې تش به پیسو بس وکړي چې لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم فاذا افضتم من عرفات نو کلاچ کوڅ شوي د عرفات یاد گئی الله لا پنځه مزدلفه باندې مشعر حرام مزدلفه واسکروا کما هداکم یاد گئی الله لا د وجداغه نه خودنه کړه تاسو ته وان کنتم من قبل لمن الضالين تحقیق سره وای تاسو مخکې د دینه د بے خبرونه تاسو ته پته نه و ثم افیضوا من حيث افاض الناس بیا را کوشي دا نه چې را کوزي خلک او بخنه غواړي دا الله نه یقینا الله دې بخونکي مهربان فاذا قضيتم مناسككم کلا چې پورا تاسو افعال حج تاسو فاذكروا الله كذكركم آباءكم نیاد کی الله لرا پشان دی یادولو د مشرانو تاسو یا سخت داغینا پہ یادولو کی دا رب دا قانونو چاگئی با دا حج نفارق شو نو بیا با هر یو قصیدی وی او د خپل مشرانو تعریفونه به کول زما مشر دا کړیو زما داسې او زما داسې او زمونږ مشران داسې او داغه زمانه هغه و قصیده هغه په حرم کې ځوړندې سوا معلقات ځوړندې او چې د خپل مشرانو تعریفونه کړیو نو هغه تاسو خپل مشران یادوي نو علام یاد کوي کنه منگا حج لاتلیو مولیانو مرا سر مشران کسانو شیخ الحدیثانو حج ختم شو نو آغای علم شو اشعار شروع کرا لکه داولی یا قرآن کی خدای وی چکا ذکرکم آباکم و شد ذکرہ ما داغی دا مطلب دے دالا تاسو علمائی دا خود عربو پاغا عادت باندی رد کئی چاگئی با مشرانو قصیدی وی نو آغا یادوی نو داغی پر ځای اللہ یاد کئی دا اللہ تعریفو کئی کا ذکر کو فاذکر اللہ کا ذکر کم آباکم یاد کئی اللہ لرا یعنی فاذکر اللہ ذکرن کا ذکر کم آباکم پشان دا یاد اول استاذ مشران لرا یا سخت دینا پہ یاد اولو کی فمن الناس اوس د حاجی دو قسمونه درته کوي کله چې حاجو کی خلق نو دو قسمه شي یو سعید او نیکبخت حاجی یو شقی بدبخت حاجی نیکبخت حاجی هغه سوکی او بدبخت حاجی سوکی فمن الناس اول بدبخت حاجی بعض د خلقونه هغه سوکی شغوائی واربا زمنا را کی مغلا پا دنیا کے نام و نشان وما لو فی الاخرت من خلاق آنوی دلنا پا آخرت کے سب رخا حج کئی خودنم دے پارے کئی چھ خلق ہوئی چھ دا افلانے جی سیب دے دا جی سیب دے نم دے پارے حج کری نوان سے لار راشی خدا اللہ دا پارے حج نہیں کرے داغا بدبخت حجی او دے دا حج مبرور مقبول پتہ بیاد دا عمل نہ لگی چاہ قبول شوئی دے چے راشی نو دا کی تبدیلی راغلی نیک شوئی پرزگار شوئی او چے حج نی قبول شوئی داغا بدبخت حجی نو دیر دا آلت نیزان سر سلو پینده شیطانان نورم راوستی نه نورم روان شوی مردان کی یو روم لا یو سڑی سپیڑا ورکڑا چه سپیڑا ورکڑا اگر روم غریب خوب شو پسوٹے لاس کے خود وہی جی سیب مرد کرما وہی جی سیب مرد کرما
چا ورته وی تا څنګه وپېژن چې حاجي صاحب دی هغه ورته وی داسې ناترسه ګزار بغیر د حاجي نه بل څوک کوي نه یو داسې حاجي بدبخته فمن الناس من یقول ربنا بعضې د خلکو نه څوک دي چې هغه وایي واربه زمونږه راکړه موږ له په دنیا کې نام و نشان او نه به وي د لره په آخرت کې څه برخه ومن من یقولو دویم حاجی نیکبخت حاجی سعید بعد دینا سوک دی چوائی واربا زمنگا راگا منگلا پا دنیا کی تواند نیکائی وفی الاخرت حسنا او پا آخرت کی عجر دنیکائی وکنا عذاب النار اسات منگا دا عذاب دورنا حج کئی خود دید پارا چه اللہ مالا طاقت دنیکائی راکی او د بد عمل نمی اساتی جہنم نمی اساتی دا نیک بخت حاجی دے اولائکا لهم نصیب مما کسبو دا کسان جی دی در پارا برخدا دا آغا نچی دیو کرل او اللہ دی ذر حساب والا واشکر اللہ فی ایام معدودات یاد کئی اللہ لرا پا رض شمیرل شو کی رض شمیرل شو چگئی و لسم دولسم او دیارلسم تاریخونی دی ذوالحجے چپائی کی شیطانانولی فمن تعجل فی یومین انو چاچ تلوارو کلب دو رضو کے او درے میں تا ایسار نشو نشت در گناہ پا دبان دے او سوچ پاتش درے میرا دیتا نشت در گناہ پا دا دا پار داغا چاچ ریگی دا اللہ نا دا رد کئی داغا گمان دا عربو زکا بازی عربو چغی بوی درم رضی تا چپاتے نشو پا درم رضی جمراتو نوشتل دے گنانگار دے او چابوی چه پا درم رضی اوشتل نو دے گنانگار دے اللہ و یوم ندے واتقوا اللہ او یری گئی دا اللہ نا او پوشی تاسبا دے اللہ تا پورتا کلے شیئو ومن الناس من یوجبو کا قولو اس دا دوالو حاجیانو منزل ذکر کئی اگا بدبخت آجی داغا منزل سدے اگا نیکبخت آجی داغا منزل و انجام سدے ومن الناس بعد خلقنا غسوک دی چتا جھکے ارضائی تال راوی ناد دا پا جوند دنیا کے ویشد اللہ علاما فی قلبے او گواہ کئی اللہ پاگا باندے چه دپ زڑکی پخلی بدا سے دیر مقفع مسجع الفاظ ہوئی پخلی باندے با دیر پوس اور دیر خوگی تب آئی دا زمان دیر مخلص دے آیا شاعر ہوئی تم تکلف گوڑی اخلاص سمجھتے ہو فراز دوست ہوتا نہیں ارہاد ملانے والا تو خدا تکلف کئی اور توائی گندانی دوست ہے ہر لاس ملا ان کے دوست نہیں ہے تم تکلف کبھی اخلاص سمجھتے ہو فراز دوست ہوتا نہیں ہر ہاتھ ملانے والا ظاہری بدے دیر خوخوک کی گی سورہ روم آیت نمبر 7 گو رہی وہ میات سورہ روم سورہ روم آیت نمبر 7 یہ اجتماع سپارہ یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا ہوئی گئی ہے پا ظاہر جو اند دنیا باندے دو دنیا پا بارا کے دیر تجربی ہے دو دنیا پا کارون باندے دیر پوئی ہے وهم عن الآخرت هم غافلون او دی دا آخرت دا عملنا هم دی بنا خبرہ دنیا پا کار کی خود اعظمی خدا آخرت پا کار کی سورہ کوثر و لمن ورزی ان آتوینا کل کوثرم نشیویلے دنیا پا کار کی خود دیر پوئی وزیر داخلی خدا آخرت پا کار کی سورہ اخلاصم نشیویلے قل هو اللہ احدم نشیویلے یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وهم عن الاخرت هم غافلون خدا یقینو کا
دا چې ډیر غټ ښکاري او سړی وایي دا په ډیر هوښیار یي او ډیر لوی سیاسي دی او ډیر لوی خو چې نږدې ورسره کښېنې نو ته باید توبه او خالص خو یې دی د هېڅ نه بني خبر په هېڅ باندې پوهېږي نو هغه ته ملا کمقل ښکاري او ملا سره چې کښېني نو هغه وایي توبه دې ته هېڅ نه هم نه دی خبر نه یې چېرته جومات لیدلی وه نه قرآن لیدلی وه نه سپاره لیدلی وه نه یعلمون ظاهرا من الحیات الدنیا وهم عن الاخرة هم غافلون پوئی پا ظاہر جوان دا دنیا باندے او دای دا آخرت نا هم دای نا خبرا دنیا پا کارلو خودیر پوئی ہے او دا آخرت دا کارنا نا خبرا دے ومن الناس من یوجبو کا قولو فی الحیات الدنیا بعض دا خلقنا غسوک دی چه تعجب کے اردائی تال راوی ناد دا پا جوان دا دنیا کے او گواہ کئی اللہ پانا چه دا پسڑکی وَهُوَ أَلَدُّ الْخِصَامِ اوی دے سخ جگڑالو جگڑ دا کار دے فساد دا کار یہ روی دے ملیانو اختلاف دے ملیانو ایسے اختلافی ملیان کو دا دورا بے اختلافی چلکا لاستر ہوگی اچھت کا بلوی لاستر ہوگون اچھت کا یہ وہی امین پا تیز آیا بلوی امین پا رو آیا دا اختلاف دیر دے کردگا دا سیاسیانو اختلاف دیر دے چاگئی دا یو بل پرتوگار روگا پا توت کے زوان کردی یو پسی علام دے بل پسی دا یو بل خزیم پرین دی غی پسی مڑنی نو دا غی اختلاف دیر دے کہ دا مولیانو اختلاف دیر دے خواہ غی تا سوک نوئی یو اقتدار کے راشی نو بلی پا مخا کردی نو چه بل اقتدار کے راشی نو بلی پا مخا کردی یو وی ما سر داوامو غم دے منگائی شوا بل وی ما سر داوامو غم دے منگائی شوا یو سر هم داوامو غم نی صرف دخپل زان غمی نو دا غی اختلاف زیاد دے کدا دی اختلاف زیاد دے وَإِذَا تَوَلَّا سَعَى فِي الْأَرْضِ او کلا چه واوڑی نو کوشش کئی پس مکا کے دید پارا چه فسادو کی پدے کے وَيُهْلِكَ الْأَرْضَ وَالنَّسْلَ او حلاکی فصل و نسل مومنانو یہ روی دا مولیان دہشت گردی مولیان دہشت گردی دہشت گردائی بنیاد چاہی خود روایا اگر دہشت گردائی بنیاد خدا کا وقت نشروش چکلا پدے ملک انقلاب پا افغانستان کے راگے نو دا غی اگا مرگری دلتے اڑم شو دا بیجلائی تارون غی کٹ کول دا ٹیلیفون تارون غی کٹ کول دماکی غی کولے اپا افغانستان کے ناستو کیمپونی حلتے چوڑیو نو چکلا بیا بوٹونی والے شو نو بیا دا آغا تنظیم اڑم شو نو حلتے کیمپونی حلتے افغانستان کے دا بلوچستان پا سرحدنو کے ہم دماکی اکڑی دا جہازونے اغوا کرل نو اغی اکڑل که ملاو طالب مسلمان دا ملک نا اگر تنگشی نو پنالی دا مسلمان پا ملکی لی دا اگر دا پارا دا مسلمان ملک نہیں نو لارشی نو یا پا امریکہ کے ناس تھی یا پا لندن کے ناس تھی وَيُهْلِكَ الْأَرْضَ وَالنَّسْلَ عَلَاكِ فَصَلَ وَالنَّسْلَ مُؤْمِنَانُ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الْفَسَادِ اللہ مینا نکی فساد سرا وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهِ کلا چوئل شدتاو یری گدا اللہ نا اخذت العزت بالاسم انہی دلر عزت پکوڑ در گناہ باندے چھتور توائی مکہ وداکار ظلم دے زیادے دے نو دے وی زما پی عزت خرابی گی فحسبو جہنم نو کافی دلر جہنم ولا بیس المحاد او بدا بچونا دا جہنم ومن الناس اس منزل دا سعید او دا نیک وقت بعض دا خلقنا سوک دی چاگو خرس کخپل زان دا پارا دل ٹھوڑ در دا منتیا دا اللہ سمطلب زان خرس کا زان قربان کا زانی اکڑو او دا اللہ رضای واغستا واللہ رؤوف بالعباد
اللہ دے نرمی کو ان کے بندگانو باندے یا ایو الذین آمنو اس بیا ترغیب ورگئی جہاد تا مومنانو دن شیب کڑائی دے اسلام کی ٹول دانا چه سر دے دانا دے اخپی دے بار دے نیم مانی او نیم نمانی ٹول دن شا دانا چه جہاد کو ما ٹوپک در آغست دے خلق وجنا زی جہاد کو ما نا جہاد دا پارم سے اصول دی یا ایو الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافا مومنانو دن شیب کڑائی دے اسلام کی ٹول او متابدار کی گئی دا قدمون دا شیطان دا شیطان دے ستاسو پار دشمن خیارا دا ستا دشمن دے وی پی جانا سورہ فاتر آج نمبر 6 گو رئی شفاگم نوالتا موئی سورہ فاتر آج نمبر 6 ان شیطان لکم عدوون یقینا شیطان ستاسو دشمن دے فتخذو عدوا انہی وی دلرب دشمن آئے باندے انما یدو حزبو لیکونو من اصحاب السعیر دیر آغوار اقبل ڈالے لارا دیر پارا چشید جہنمیانونا نو تو دشمن سر دوستی کے فَإِن ظَلَلْتُم مِّن بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتُ نگو قوائدہی تاسو پس داغینا چرالو تاس تدلائل نو پوشی یقینا اللہ غالب حکمت والا عزیز ذکر کو کتن نمانی اللہ زورور دے سزا بد اللہ در کی حال ینظرون اللہ انتہت یوم اللہ دی انتظار میں گئی تخفیف ورکی سرد مثال دا سابقینو دا انتظار میں گئی مگر دے خبرے چراشی دیتا اللہ پسوری کی دو وریازنا اللہ یعنی دا اللہ عذاب وریاز اللہ راولی او پاگی کی پدئی باندے عذاب راولی کڑیرو قومونو باندے راغلے وریاز بچرالا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بڑیر پریشانو او دن بتاو باہر بتاو او پریشان بو زکا پا دیرو قومونوی پا وریاز کے عذاب راغلے اسنا عذاب راشی نو چکلا با باران شروع شو نو نبی علیہ السلام با خوشحال شو سر بے سر تور کا باران تبود ریدو چی دا خدا رحمت شروع شو حالی انظرون اللہ ان یاد یوم اللہ دا انتظار نگئی مگر دے خبرے چراش دیتا اللہ پسوری کی دا وریادنا یعنی عذاب دا اللہ پسوری کی دا وریادنا او ملائک وقضی الامرو او فیصل اوشید کار دا عذاب وَإِلَى تُرْجَعُ الْأُمُورُ اللہ تو واپس کی ٹول کارونا سل بنی اسرائیلا تپوسو کا دا حالت بنی اسرائیلو او دا بنی اسرائیلو تاریخ مامخ کے ویلے ہو چه بنی اسرائیل تاریخ سو دا کلنا دا شروع شوی دی او پا وقت دا سورا فسادات کری دی اروانی کری دی سل بنی اسرائیلا تپوسو کد بنی اسرائیلو سورا ورکڑی منگا دیتا دلائل واضح ہونا او نعمتو میں ان پہ کڑیو نانے بدل کرل وَمَنْ يُبَدِّلْ نِعْمَةَ اللَّهِ اللہ پہ نعمتو نے کڑیو مشرات واللہ ورکڑیو عزت واللہ ورکڑیو بادشاہانی پہ کی پیدا کڑیو انبیاء پہ کرالی گلیو خنا فرمان شو زکا بنی اسرائیل دے یعقوب علیہ السلام نے شروع او داغت دو زامنو یو حضرت اسحاق او بل حضرت اسماعیل علیہ السلام دے ابراہیم علیہ السلام زامنو دے اسحاق علیہ السلام زیو یعقوب علیہ السلام او دے یعقوب علیہ السلام نے بنی اسرائیل بیا شروع شو او دائی کے دیر انبیاء راغلیو دیر بادشاہان راغلیو دائی فلسطین کی پاتیو دا فلسطین نلار مصر تا دا یوسف علیہ السلام دور کے چاگو مختل او دا مصر نا بیا واپس رال فلسطین تا
او بیا کله په بخت نصر مسلط شو کله په یو کله بل یهود او عیسایان دا د یو بل دشمنانو بیا دواړه بنی اسرائیلو کله به یهودو زیاتی وکړل کله به په عیسایان مسلط شو او ټکو سطرې به کړل در په در به کړل او خواره واره کړل نو څوک یو خواو تښتېدل او څوک بل خواو تښتېدل تر 1917 پورې 1917 کې جنگ عظیم اول چې کله برطانوي حکومت ضرورت پیدا شو آی ورته موږ ځر سره امداد کوو پیسې درکوو خو موږ له ځان له یو علاقه راکوي بیا فلسطین والا ورګه بیا پکې راغونډ کړل او بیا هغه هغه فسادات شروع کړل کومې چې مخکې کول سوره مائده شلم آیات وګورئ وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ اذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ زګدای کې الله بیا انبیاء ډېر را لېږلي موسی علیہ السلام عیسی علیہ السلام زکریا علیہ السلام یحیی علیہ السلام ایوب علیہ السلام یوسف علیہ السلام دا ټول پدای کیو د اسماعیل علیہ السلام اولاد کې صرف جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پیدا کو او دا یعقوب علیہ السلام اسحاق علیہ السلام با اولاد کے ډیر انبیاء راغل خو چې سوره پکې انبیاء ډیر راغلیو دور یا اولاد ناکارا او فسادیانو ګرځیدل دا نه چې صابیا کینو هغه بخي صاحب زاده نو هغه بخي وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ اذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ جَعَلَ فِيكُمْ أَنْبِيَاءَ وَجَعَلَكُمْ مُلُوكًا وَآتَاكُمْ مَا لَمْ يُؤْتِ أَحَدًا مِنَ الْعَالَمِينَ تاسو کې انبیاء پیدا کړو بادشاہان درکې پیدا کړو تاسو له درجه درکړه چې نیوا ورکړی او تند د مخلوقات الله وللوی خلق ورکړل خو سره دا نه فرمان شو وَمَن يُبَدِّلْ نِعْمَتَ اللَّهِ چاچ بدل کے نعمت اللہ پس داغینا چراغ دتانو یقینا اللہ دے سخت عذاب والا زوین للذین کفروا الحیات الدنیا خیستا شوی دے کافرانو تا جوند دنیا کا جون ہوتا دے خیستا کارا دے اور دنیا جون بس دی لیوڑی دی دی اصل جون اگر دنیا جون دے زکا دا اغی مقصد دنیا غا جواندو یو روحانی قوتونو یو دنیاوی قوتونو دنیا روحانی قوتونو والا دانو چکین اغی دنیا نکولا کورونه نجوڑول زائونه نجوڑول خوراک نکو خو مقصود اغا درو علاجو علامہ اقبال اغی تا اشارہ کئیو اغا وی دنیا کو ہے پھر ماری گئی روح بدن پیش دنیا کو ہے پھر ماری گئی روح بدن پیش تہذیب نے پھر اپنے درندوں کو ابارا بیا دا روحانی قوتونو دا دنیاوی مقابلہ روانه دا درندگانی بیا روچت کری دنیا کو ہے پھر ماری گئی روح بدن پیش تہذیب نے پھر اپنے درندوں کو ابارا اللہ کو پامر دی مومن پہ بھروسہ ابلیس کو یورپ کے مشینوں کا سہارا دا اللہ دا مومن پہ پامر دا بھروسہ دا اور دا ابلیس دا یورپ مشینانو اللہ کو پامر دی مومن پہ بھروسہ ابلیس کو یورپ کے مشینوں کا سہارا ابھی آخر کے وہی غیرت بھی تو ایک چیز ہے جہاں تگدوں میں پہنا دیئے درویش کو تاجی سردارا غیرت میوشے دے چدا درویشانو تا دبادشاہانو تاجو میں پسرائیے زینا للذین کفروا الحیات الدنیا خیستکڑے شویدے آگسانو تاج کفر کڑے جوند دنیا اور ٹوکی گئی دے آگسانو پورے چگئی ایمان راوڑے دے مومنانو پوری ٹوکی او مسخری کئی مرا دا اوزگار خیل دی یا دا اوزگار ناس دی بس دا بل سکار نیشتے تولا رز ناس دی او دای چرتا دا دنیا سکارو نکو جیاز جوڑ نکو
دایو نکړه ټوکې به کوي ورپورې. سوره هومز اول وګورئ، هلته وایي ویل لکل همزة لمزة الذي جمع مالا وعددا. ہلاکت دے ہر یو ایبلا ڈون گیلا اشارے گون گیلا. الذي جمع مالا وعددا آج جمع کمال او شمیری دے لارا. حق برسو پورے ٹوکی کئی اشارے و تکی من آگا دا دے آگا اسگار خیل آگا دا دے. دارنگی سورة المومنون آیت نمبر 107 گو رہی. سورة المومنون آیت نمبر 106 نظر شروع کون. اٹلا سمجھی پارا 58 پارا آیت نمبر 106 سورة المومنون. قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. وای دی واربا من باندې بدبختی طالبه شوی من گمراهانو. ربنا اخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. اللہ بوئی قریش اسپود جہنم کے خبر مکوئی. انہو کانا فریق من عبادی تاکیق سرا وای او ڈالا زماد بندی گانونا. انہو کانا فریق من عبادی یقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الراحمین فاتخذتموهم سخریا. زمان بنیانو ذرا مدد کولما تاسو غی پوری ٹوکی کولے حتی انسوکم ذکری تردے چیرے کتاسو نظما کتاب وکنتم منهم تضاکون. تاسو غی پوری خندا کولا تاسو غی پوری مسخری او ٹوکی کولے. وکنتم منهم تضاکون تاسو غی پوری خندا کولا ٹوکی مور پوری کولے. دارنگی سورہ متففین کیوں ما یو کم دیر شمایات کے چھٹو کی بے ور پوری کولی ام مسخرے. اور سورہ سعاد آیت نمبر 63 درش پیتمو گو رئی آیت دموئی چھاک پرس پوری بیٹو کی کولی. سورہ سعاد آیت نمبر 62 وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعود من الاشرار. ووائی دی سدی منگلارا چنوین منگا کسان چمنگا شمیر لگئی لرد شریانونا. منگوتا شریانوی نناغا نخکاری منگوتا دیشات گردوی. اتخذنا ہم سے خریا ہم ذاتانو ملابسار نیولی منگا غی لرا پٹوکا. یاد ننتے زمنستر کے کاگی شوی دی نناغا اخکاری نا دیشات گردی آغا ناروا دا ظلم دے جرم دے. خو آسے بچا لے بل ملا کو چسو کی کئی آغا یاد کا اتخذنا ہم سے خریا ہم ذاتانو ملابسار نیولی منگا دی لرا پٹوکا. یا کاگی شوی دی زمنگا غی نسترگی چننی منگا وینونا آمنگ چباوی دا شریان دی دا فسادیان دی نخکاری نا. اور چوگوری اغی لبا اللہ جنت ورکڑی ہو. زینا للذین کفر الحیات الدنیا خیستا شوی دیا کسانو تا چو کفر کڑے جوند دنیا. اور ٹوکی کئی دیا کسانو پوری چگئی ایمان راوڑے دے. اور آکسان چگئی زان ساتلے ہو دو ظلمنا دو شرکنا دو پاسات دی گوئی پرواز دو قیامت. واللہ یرزقو من یشاء بغیر حساب. دفع دو ہم کئی واللہ یرزقو من یشاء بغیر حساب. دکھو پر پورے ٹوکی کولی حق پرس پورے دیندارا پورے. اگر بے یرا دے خورید کم زائنا یرا دل دا پیسی چرتائی دل دا خوراک چرتائی نمارغانو لا اللہ کم زائنا ورکائی. حدیث کے راجی لو انکم توکلون علی اللہ توکلا لرزقتم کما ترزق الطیر.
کستاسو پا اللہ باندے توکلو اللہ باندے میں اعتمادو دا سے خوراک بے در کو لگا مارغانو لچ ورگئی سارو گی پاسی و ماخام مڑکور ترازی دا سے خوراک بے اللہ ورگئی واللہ یرزقو من یشاؤ بغیر حساب اللہ رزق ورگئی چالے چھ خلصی بھی حسابا سورہ آل عمران کی حضرت مریم ذکر کئی زکریا علیہ السلام راگے اگے سکے بے موسم میوے ولی دے ورطوئی انا لکی حاضا و مریم ادا میوے دکم زان راگلی دی قالت ہوا من عند اللہ دا اللہ را لے گلی نو ان اللہ یرزقو من یشاؤ بغیر حساب اللہ رزق ورگئی چالے چھ خلصی بے حسابا کان الناس امت واحدا اس علت مشروعیت جہاد چھ جہاد اللہ اولی رواک جنگ کو خوشے نلے کان الناس امت واحدا او خلق ٹول گیا او بدین واحدا نو خلاف کو خلق یو دین روانو شیطان راغ روانیو کو او دا خلقو مخالفتو گدا اللہ دا دینو یو طرف تا تابدار شو دا اللہ بل طرف تا نافرمان شو دا اللہ فاختلفو دلتا معذوف تے سورہ یونس راواری سورہ یونس نوالتا ذکر کئی آیت نمبر 19 نو لسما یو لسما سی بارا سورہ یونس وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ودلتے فاختلفوا ذکر کرے ال دے ذکر نکو القرآن يفسر بعضه بعضا وما كان الناس إلا أمة واحدة نو خلق مگر ٹول گئے او پا دین واحدہ فاختلفوا نو غی خلافو کو دل دی سورہ یونس آیت نمبر 19 فاختلفو خلافی اگا نو چه خلافی اگا اس دازائی سورہ بقرہ اگورا چاہی خلاف اگا نو بیاس اوشو فباس اللہ نبینا مبشرین و منذرین نورالے گلا اللہ انبیاء زیری ورگونگی و یرا ورگونگی چاچے بخبرو من لاغلا بے زیر ورکو دا جاناتو چابو نمن لا اغبے یارو دا عذابنا وانزلا معمول کتاب بالحق راوے لے گا دا اسرا کتاب دا پارا دا خارا گولو دا حق دے دا پارا چے فیصلو کی بمیان دا خلقو کی پاغا سکے چے خلاف کرے ہو دا بائی کی دا حق نا انبیاء دے لنا لے گلیو چے اختلافی مسئلے بیان کی وَمَخْتَلَفَ فِي او خلاف نو کڑے بدی کے مگر آگا سانو چور گشتے ورطا کتاب پس داغینا چرال دیت دلائل خلاف اولگو بغیان بینام دو وجد زدو دے انادنا خپل مینس کے داک پر سسرا زکا زدو اناد نیولیو نو در زدو دے اناد دو وجن خلافو کو خپون چی دا حق دے دا مولا ناکار مولا او ناکار پیر داغ خلاف دا زد دا وجی دا بغض او حسد دا وجی نئی شیطان و یوزل پا خر باندی بار تڑلیو یو خواه بو جائیوا بل خواه بو جائیوا ادی میانس کے پکی او گوٹا ایخوا او روانو مخلا والا سو کوارا ورطوی سکے وی خرس لسامان رما ناغو اتاوی دی بوجائی کے سدی دی اوی کے ناغو اتاوی دی کہ مکر دے فریب دے چل والے مکر فریب دے وی مکر فریب سو کلی وی آو دا خزیلی دا دی پکاری کی دا دیر مکر آو چل والا ورزی خاون دیر زردو کا کئی حدیث کے رازی چھ بے عقلی دی عصاب للب رجل حاضر و خیار سڑین عقل زر تختی دورا چل والا ورزی
ویدی کے مکر فریب دے ویدی بلا بو جائے کے سدی دام خرص لوڑی وی آو ویدی کے سدی ویدی کے فراڈ دے دوکا دا بیمانی دا ویدام سو کلی ویدانا سیاسی لیڈران لی دیکھا دی سڑک بدلا جوڑو ما لار با جوڑو ما پول با جوڑو ما پلار با دی پروسا کرنا بلکال مڑی ادے براشی کاکا سنگا دے نسیتو تو اگر خدری کالوشی شمر دی اوہ تار زن خبرو لو ادے دا دوکی او بیمانی دا دا سیاسی لیڈران و عدتی دا ملک بالا سمیج دا سیاسی لیڈران دا لرشی چه دا ختم شی ملک بسم شی از دی خود اخپل سیاست دا چمکاولو دا پار ہر سکی غلط دی خلاصی ڈاکوان دی خلاصی بدماشان دی ساتی تانا تحصیل والا دی کئی دا ٹور دی دلاسی نو سڑی تا پوسو کہ شیطان نے دا برا غوٹا پکی چی دا دی کسی دی وی دی کہ حسد دے بغض دے وی حسد بغض انسو کلی وی مسلمان دیپ دا پارا کو پروسا کالی مولیانو سائی را کردی دا لیکن حسد بغض دی دیر پکاری ہر سکی دی حسد دے بغض دے حق نا بخلاف کئی فَهَدَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا لِمَا اخْتَلَفُوا فِيهِ مِنَ الْحَقِّ بِإِذْنِهِ نو توفیق ورکا اللہ گسان لا چیمان راوڑے ہو طرف دے منلو دا غمر سلیتا چھ خلاف کرے ہو دائی بھائی کی دا حق نا بحکم دا اللہ واللہ اللہ توفیق ورکا بخبل حکم واللہ یادی من یشاؤ الى صراط مستقیم اللہ توفیق ورگئی چالے چھ خوخشی پترد لارنے باندے ہم حسب تو من تدخل الجنہ تحجیع و بہادری ورگئی سڑیا پختانوئی وی دا کنڈے زویا سکو بویا دانا پختانوئی چر دیم و ٹغو میں ماں چل گئے ما ٹغو میں ما تبا جانت پتا مائی او تکلیف بانا تیرے با دغا سے با جانتی نا تبا تکلیفونا تیرے مصیبت با تیرے سڑے زان اکڑی نوالا یو مقام مومی بی کڑا و مقام نرازی زان با کڑے تکلیف تبا زان نی سے یو شاعر ہوئی جزا اللہ شدائدہ کل خیرن عرفت بیادوی من صدیقی اللہ دی مصیبتن اللہ دیر خیر ورکی ما پہ 200 دشمنوں پہ جاندلا آسے خواری آو دپایو مجنون دے وچے دا تکلیف وقراشی نو پتاو لگی جدا مرگرے دے آب در سرم رستا کئی مرگرتیاب کئی تعاون بکئی طالب املا مضبوطی اور باز بھئی اگا بتش پتا بوجی پوگت گرزے او چی کسی کے نویر خوب دکھرما تبے بوگا کردے عبدالرحمن بابا وی 200 دشمن مدر معلوم شی اے رحمانا 200 دشمن مدر معلوم شی اے رحمانا کلا کلا دا غمون باران خوی کلا کلا تکلیف خی سڑیتا خپل پردے معلوم شی نو تحجیع و بہادری ہم حسب دما تاسو گمان کوئیو چھ دن بشی جنتا او نبی راغل تاستا حالت دا کسانو چھ تیرشویو بخوا آئی دا تکلیفونا رسیدلیو مسادم الباسا و ذرائو رسیدلیو غیتا تاوانونا و تکلیفونا باسا دا مال تکلیفو ذرا دا بدن تکلیفو مالونو تاوانو ترسیدلیو دا بدنونو رسیدلیو نبی علیہ السلام یا رض خانقابی سرا تکیاو آلیوا یو صحابی دے حضرت حباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر آگے ناغوی شکاونا الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تستنصر لنا اللہ تدو لنا منگا نبی علیہ السلام دا فریادو کا منگلا دعاو لنگواری منگلا امدادو لنگواری چدا کافر منگ تا تکلیفونا راسی یا مصیبتونا راسی منگلا دعاو لنگواری
چې موږ الله په دې ضرور کی دی الله تبا کی وی د نبی علیہ السلام مخ داسې سور شو تا به ویږي نه انار پکې نه جوړ شوي دا ډنګي داسې سره شو او نبی علیہ السلام را نیغ شو ما ته وی حباب تا ته څه تکلیف ورسېدو تا ته د پخوانو پته شي چې هغوی له به تر بډې بډې کونجو کنستو نیم نیم خخ کړل یوضع المنشار على مفرق راسي فما يصدهم عن سبيل الله دا غید کا پرای په منځ واره کې خوده شو او دو ځای به کړل فما يصدهم عن سبيل الله خدا الله الله نه چانو وړولي تاسو تکلیف ورسېدو هاي به پارا دو ځای کړل تی تاسو تکلیف ورسېدو کنځلې کړل فاتحه وکړه دا تکلیف دی د پخوانو حالت ځان ته یاد کا مصدم الباسا والضراء رسدلی وای د تاوان تکلیفونه او جړه کولې شوی وو حتا یقول الرسول تر دې پورې چې باغی د پیغمبر والذین آمنوا کسانو چې ایمان راوړی وو دا سره متا نصر الله کله وی دا الله امداد نونی د پیغمبرم زړه تنګ شو او د مؤمنانو زړه تنګ شو چې هغوی به وي یاره د الله امداد به کله یو نو تنګ به شو نو د الله امداد راغی نو د پیغمبر به هم زړه تنګ شو او د خلکو به هم زړه تنګ شو نو پیغمبر خو زړه نه تنګېده نو د آیات مطلب څه دی د آیات مطلب سورہ احزاب لوگو گوری دو اجتماعات سورہ احزاب دو اجتماع سپارہ دو اجتماعات دو اجتماع سپارہ دو اجتماعات ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم الا ایمانا وتسلیما کلا چولی دا مومنانو ڈلی کفارو دیوی دا غدا چواتا کردے من سرا اللہ پیغمبر رشتیاوی لدیا اللہ پیغمبر وما زادهم الا ایمانا وتسلیما خارائی نکدیلا مگر ایمان او غاڑا کی خدل اللہ تا نو دلتا خوئیو چه مومنانو ڈلی کفارو لیدی دا غی نورم دی ایمان جذبه خارا شوا او انتی ویو چه انبیاء و مومنان دا غی زڑا تنگ شو او غی وی کلوی دا اللہ امداد نو دا دی امت خلق پا انبیاء ورشو سو نا دا سے نا اصل کے دلتے کلام پٹ پروت تے نو مانا دا وَزُلْزِلُوا حَتَّى يَقُولَ الرَّسُولُ لَهُمْ تَسْلِيَةً محذوف دے تر دے پورے چوے با دی دا پیغمبر دا تسلح خبرے پا دی با تکلیف راگے پیغمبر با اللہ تسلی ورکولا چھ خیر دے صبرو کئی امتحانون راضی اور تکلیفون راضی او تاسو خیر دے صبرو کئی نو والذین آمنو یعنی یقول الذین آمنو ویبا کسانو چگئی ایمان راوڑے ہو متا نصر اللہ کل بیدا اللہ امداد نو انبیاء بوتوی اللہ ان نصر اللہ قریب خبردار یقیناً امداد اللہ دے نیز دے اللہ ان نصر اللہ قریب انبیاء بورتوی اللہ ان نصر اللہ قریب خبردار دا اللہ امداد دے نیز دے دا اللہ امداد را روان دے اللہ ان نصر اللہ قریب خبردار دا اللہ امداد دے نیز دے آئی بورتوی دائی بانن پجانڈولی کے اللہ ان نصر اللہ قریب نصر من اللہ و فتح قریب اگر دا نصر
الا ان نصر الله قریب خبردار دا اللہ امداد نزدے یسألونک ماذا ينفقون اس تپوس کا استانا سشے خرچ کی دیو انفاق دا مال چه مال اولا گوا دا اللہ پا دین باندے دا خدای پا دین مال اولا گوا چه دین مضبوط چی تبا مضبوط چی تب اس کا استانا سشے خرچ کی دیو قل ما انفقتم من خیر وردواج خرچ کوئی تاو سمال او دین زائنا یسألونک ماذا ينفقون اس بل مضمون شروع شو قرآن کریم چه مضمون ذکر کئی داغی مالہو مالہا ٹول ذکر کئی لگا اصلاح دا ملک کئی اصلاح دا کلی کئی اصلاح دا نفس کئی نشوروی دا اصلاح دا نفس ناو کا چه یو تن داغ اصلاح کے داغی دا پارلس اصول ذکر کر پینزه دا عقیده متعلق پینزه دا عمل متعلق نفس داغ اصلاح شوا سپاہی ٹریننگ شا مجاہد ٹریننگ شا اس داغ پا ملک کے اندرونی فساد دے نو اگر پا سرحد سے جنگو کی اگر سرحد تشیو گنا اندرونی امن راولی نو دا اندرونی امن دا ملک دا پارا سلور قوانین ذکر کر چه ملک اندرونی امن بالا رازی چه کیسون ختم شی کیسون دو قسم دیو فوجداری او دیم دیوانی فوجداری کیسون داغی دا پارے یو قانون ذکر کر کتبا علیکم القصاص فی القتلہ چاچے ظلمو کر داغی نا بدلا واغستے شی کہ قاتل یو ظلی برسر عام وجل شو حکومت حکمو کی او پچوک کی زرن کی اس با بیانی داکو یو ظلی پچوک کی زرن کے اس با نہیں بیان خدای خدا نکی کنا غلونی و داکونی و قاتلونی و سچالو شو کیس چالے دے او کال بری شو لیکن سنگا بس پیسے ورکڑی بری شو سزا کو نیشتے دا ملک تبا دا عدالتی نظام دا لاسا دے کہ بدے ملک عدالتی نظام نشتے پرون سے خبرون ٹی وی والا مانا تپوس کو وی عدالتی نظام دے ملک سنگا دے مانیات کرپٹ او بیکارا اس نظام نہ دے ترسول چی صحیح نظام پا دے ملک نہیں راغلے امن نہ راجی ناول قانون قصاص دا ظالم نا دویم قانون ذکر کا مال دولت پا قانون شرعی بانے تقسیم گئی چھ مال دولت پا قانون شرعی تقسیمی کی دیوانی مقدمات ختم شو بشریت کے دچا سو رئیسا دا غبو لور کی نورور خور لا نور گئی نوغا کیسو آچائی پلار لور لا نور گئی آغا پلار زیومی لورومی او دا پلار مال لے او لور لے نور گئی واللہ نو آگا کیسو آچائی نو عدالتی نظام آگا صحیح نہ دے چھے مال پا قانون شرعی تقسیمی گی بخمل کی بامنی درم قانون مسئلہ صوم لے ارتباط نفس او سالورم نہ آنے لے ارتشاہ چھے بمل کے رشوت آگا ختم شی نو رشوت بسنگا ختم شی در رشوت ختمون لگئی ادارہ جوڑا کرے دا دا اداری نم دا انٹی کرپشن دا کرپشن مخالف اور دشمن نو انٹی کرپشن والا پخپلا کرپشن کئی سزائی نہیں استے نو آئی پخپلا کرپشن شروع کری نو امن بسنگا رائی ترسو چی رشوت نے ختم شوئے داغو رشوت ورکی یو ظلمو کی بیا رشوت ورکی زان خلاص کی چا سره چې ظلم شو هغه دی خو مې حق نالی اوس به زه په ټوپک علمانو نو هغه ټوپک راوالي نو تا پې راواغسته ته رشوت ختم کړ چې سمیږي او که نه څلور قوانین د ملک د اصلاح ذکر کړل او چې ملک امن راغی اندرونی
مجاہد په سرحد جنگی خداغه په کور کې شر دی د ښځې د مور پرځول دي کور کې غوبل دی نو هغه به جنگ سوکي نو د کور د اصلاح دپاره قوانین اتلس ذکر کوي چې په کور کې اندرونی امن راشي نو هله به ملک سمیږي او د کور د اندرونی امن دپاره اوس قوانین شروع کوي او دا ګڼ قوانین ذکر کوي چې په کور کې به امن څنګه راځي کله چې په دې قوانینو کور رواني نو په هغه کور کې به امني او خوشحالي او هغه د خوشحالۍ کوري او چې دا نه یې ښځه د خاوند دشمني یو خاوند د ښځې دشمني د بچو خپله خوښوي یا د مور پلار خپله خوښوي نو بیا امن نه راځي بیا فساد راځي قرآن کریم د بنیاد نه کار کوي آباده د بنیاد نه کیږي د چت نه تحریف کیږي روانول کیږي دای راولګېدل د بره نه ملک سمو بره نه نه سمیږي د بنیاد نه به سمې چې افراد د هغې اصلاح وکړه قرآن ورته وښیه دا افراد به سبا افسرانی دا افراد به سبا په خوښو عهدو ولګي دا زر نه موټي لاندې مرې د موټي لاندې مرې به ته به سموده کار کې نو چې تا افراد تیار کړل دغه کسان به په عهدو باندې ولګي او دوی به بیا ملک سموي او که د بره نه سمې نو انټي کرپشن خو ته جوړ کړي خو په خپله کرپشن کوي لکه د هغې اصلاح نه ده شوې زمونږ د جماعت کار دا دی چې د بنیاد نه کار وکړه اول افراد تیار کا نو الحمدلله نن ډاکټرانو کې ښه ډاکټران زمونږ ملګري د قرآن درس کوي په انجینیرانو کې ښه انجینیران زمونږ ملګري دي او د قرآن درس کوي په ججانو طبقه کې لولو ججان د کے پی کے چیف جسٹس یو میاں شاکر اللہ جان زما د شاگرد شاگردو زما درس هم کله کې ناس نو هغه فیصله چې کول انسان نه وکیلانو کې شاگردان پیدا کا نو په تا چې کله کسان پیدا کړل دای قرآن ذکر دای و مخکلار شي ملک کې به امن راشي زمون تاریخ دا دی زمون جهاد دا دی چې وایو قرآن وتوقع وجاهدون به جهادا کبیرا نو د مجاهد تربیت اصول ذکر کړل د ملک د اصلاح ذکر کړل یسالونک ماذا ينفقون اوس د کورونای د اصلاح اصول به ذکر کوي نیمه غنټه تفریدا درې پاو بیا به سبق وایي